پاکستان کی دا پولیس اللہ خواد افغان مہاجرین نیول نمی خبر ندا اکثر پولیس افغان مہاجر نسی اکثر بے گناہ وی او اسناد هم لري د پاکستان په کراچۍ ښار کې دیر اونۍ شاوخوا 2500 افغان مهاجر ونیول شول ځینې بیرته خوشی کړی شول ځینې لا اوس هم د هغه نور مهاجرو تر څنګ بندیان دي چې د میاشتو راهیسې په بند کې پراته دي 15 کاله زما د دلته وتل زه په کراچۍ کې یم او بل ملک ته چې ولاړ شي 10 کاله تیر کې هغه د هغه ملک کېږي او دا ویاو کالو سړی دا کارت په جیب کې دی کارت واخی غچی کې او ما جیل ته واستي نه قانون شته نه اصول شته هغه غیر قانوني هغه خو موږ نه وایو هغه دې ونیسي افغان مهاجر وایي چې نه پوهېږي د خوندي او باوقار ژوند لپاره چیرته لاړ شي بس هېڅ په دې نه څه څوک وایي چې دا بغیر کارت والا نیسی څوک وایي چې مانا دا بیا ګوري نه کارت والا هم نیسی بغیر کارت والا هم نیسی نو بیا اوس تانه ته بوزي پیسې ځنې واخی ډېر رااله کې ډېر بیا بندیان په کراچۍ کې افغان کونسلګری هم امریکا غږ ته وویل چې د پاکستان حکومت نه غوښتنه کوي چې مهاجر د بېګناه نه ځوروي د بشري حقونو فعالان په پنجاب او کراچۍ کې د افغان مهاجرینو نیول او ځورول سیاسي بولي او وایي چې کله د اسلام آباد د کابل سره اړیکې خرابې شي نو د پولیسو پام مهاجرو ته واوړي د پاکستان او د افغانستان ترمنځ چې کله هم تعلقات خراب شي د هغه ډایرکټ اثر دلته په پاکستان کې میش افغان کډوال باندې پرېوځي او خاص کر په سند او په پنجاب کې په پرېوځي دا مهال هم چې کله په تورخم باندې حالات خراب شول هلته بارډر باندې نو د هغه ډایرکټ اثر دلته په سند کې په کراچۍ کې د 300 نه زیات افغان کډوال چې دي هغه د ګورمنټ لخوا نه نیول شوي دي د پولیسو لخوا نه نیول شوي دي پاکستان په تیرو څو میاشتو کې پرله پسې د افغان طالبانو د حکومت نه غوښتلې چې تحریک طالبان پاکستان ته دې پټنځایونه نه ورکوي خو طالبان دغه تورونه ردوي کله چې د دوو ملکونو ترمنځ سیاسي اړیکې خراب وي نو د یو بل د مهاجرینو ځپلو مخنیوی پکې څنګه ممکنه وي په پاکستان کې د مهاجرینو د عالي کمشنرۍ ویاند وایي چې هغوی کوشش کوي چې د مهاجرو سره بد سلوک ونه شي څنګه دا ووایي چې دواړو ملکونو په منځ کې چې داسې کرایسس راشي نو موږ به دا د دواړو حکومتونو نه دا خواست کوو چې دغه چې کوم ایشو ده دا پکار دی چې موږ د هیومینیټیرین لینز نه وګورو هیومینیټیرین اپروچ نه موږ دا وګورو نه کې موږ دا پولیټیکل دغه سایډ نه وګورو نو موږ به دا خواست کوو دواړو ملکونو نه چې دغه چې کوم خلک دي دلته کې دي چې داسې خلک شته دي چې هغه زیات تر چې هغوی ژوند ته خطره کېدی شي په افغانستان کې پاکستان کې د یونیسیار او د نورو نړیوالو موسسو د بیا بیا خبرداري او باوجود په پاکستان کې د افغان مهاجرینو زورونې دوام لري پاکستانی چارواکي ادعا کوي چې هغه افغان مهاجر نسی چې په جنایتونو کې ککړ وي خو افغان مهاجرین وایي چې دغه ادعا رښتونې نه ده نظرانه یوسفزی امریکا غږ واشنگټن